Nou. جما خدا گیر زدا بت استور کے کے خیر دیکھ دے بل دما دا برد ندی دم سے گا گوا گدی دالا لمبرا برگ ج ڈگ شی گنا گلی خندان یارا گلی خندان یارا دوسرا سلطان یارا ہائے سب جا چی جما وے بندی بما خانا زلگ د بازار پور ورزم او کسوک راغلو او استاد خان ته پوس وکو نور دا چې خان بازار ته تله موټر اخلي پوسې هم یار ہے تمہارے دلدار ہے تمہارے ہم سے ملا کرو ہم سے ملا کرو ولدار صاحب ته خبر اورا چپ چا اوه دا پاره زما خبر مو اورا کنه نه اورم ستا خبرې ته خبر اورا الله قانون دی لاس واچو قانون دی لاس واچو وسکا ستا د کلی نازی ما ناراجی نو هم بدی زمانه بچ نکی تمر چکی گوندے ترخائے آٹومیٹک تماچائے خپاچے نشے خپاچے نشے کا دا گوڑ نہ کھگائے او خادا چے وڑائے خادا چے زمائے زمائے دچانے